That's okay, you wanna have a look. بسیار تشکر دیرم من که ضرورت ندهید من والا چه پس والا که 非常感谢，非常感谢。今天的物资主要是这个毛毯和羽绒服，这个是为阿富汗人民过冬所急需的物资。 دا موږ یو ګاونډي هېواد دی او د دې دغه مرسته موږ ډېره مننه شکریا ده کوي او یقیني چې دې وخت کې او دې موږ ته دا ډېر ځای په وخت وکړه او د نورو موږ د دې توقع لري چې نور هم دغه مرستې جاري وساتي او دا زموږ د دې د دوستۍ یو ښه پیلامه ده او ښه ګام دی.